وګوره اوس موږ سره اډا پریمیر کې فار ایگزامپل زه دلته کې یو څو کلیپس راوالم صحیح ده دا زه ډیلیټ کوم دا زه ډیلیټ کوم سمپلی دې زه ډبل کلیک کوم او ما سره دې کې څه کلیپس پراته دي صحیح ده یو څو کلیپس دي ما سره ځا سره راوالم لیټ سپوز ما سره دا کلیپ شو کنټرول سره دې شپه کلیپس ځان سره راوالم صحیح ده اوکې کلیپس ما راواسل ګوره اوس زه کوم کلیپ ځان سره دلته کې اډ کول غواړم فار ایگزامپل دې زه ډبل کلیک کوم دا کلیپ ما سره دا ټول زه ډریګ کوم دې صحیح شو اوکې بل دلته زه راشم بل کلیپ ته دا یو دیم زه ډریګ کول غواړم دې سره پونی زده دې ته راوالم زه راشم بل کلیپ پکې وګوره لیټ سپوز دا یو دی درې کلیپ شو ما سره دې باندې ډبل کلیک کوم اوکې صحیح شو دې درې کلیپ شو ما سره صحیح ده ګوره اوس دا ویډیو پلی کوم کنه سپیس باندې دا ګوره څنګه دا یو کلیپ ختم شي کنه واکې دویم موږ سره څنګه سٹارټ کیږي کنه خو زه مې چېرته د دې دواړو ترمنځ موږ سره ټرانزیشن ولګي دا به ډایرکټ داسې نه راځي نو یو موږ سره بای ډیفالت ټرانزیشن ته کله مې اپلای کړي د دوه کلیپ ترمنځ به راشي رائټ په کلیک کې او دې کې موږ څه لیکلي دي اپلای ډیفالت ټرانزیشن دې باندې کلیک کړي اوس وګوره دې مازه insufficient media this transition will contain repeated frames okay زه ته چې خبره نه موږ سره اوس دې کې دا پلی کا هلته موږ سره ټرانزیشن ولګي دا ګورئ هغه موږ سره شو ډیزالو شو څه شو موږ سره ډیزالو شو اوس که فرض کې تاسو د دې نو ټرانزیشن ګورئ نو څه به وکړئ دلته به راشه افیکټس ته د دې دلته به راشه افیکټس ته او دې ته کې وګورئ کنه موږ سره ویډیو افیکټس وګورئ کنه دا موږ ټول افیکټس پینل دی دلته کې نوټس کوم تا وایي چېرې موږ سره ډسکس کا څه شي ډسکس کا افیکټ کنټرول وینډو افیکټس دا ته کنټرول کې څنګه بیا موږ سره د کې ایډیټینګ کې موږ راوړو ځکه سره دې موږ سره ویډیو ټرانزیشن دی دا ویني ویډیو افیکټ یا ویډیو ټرانزیشن دی دا دې باندې ځکه کلیک کما دې کې وګوره اوس موږ سره مختلف د خدای بلا دغه دی ټرانزیشن دی دا ویني دا اوس موږ ډیزالو والا دا اوس موږ سره کراس ډیزال دې کې بای ډیفالت اپلای دی صحیح ده کوئی شو دی باندې اوس فار ایگزامپل زه تم سره ډیپ ټو بیک دا مال راول دلته کې ډریک دا یو راول لګاو ویلګو اوس دلته کې راشه دا پلی کا دا ګوره ویني دا بل کلیپ کې زبل ټرانزیشن لګوم دا دې نه روانه مده دې کې زه دا ډریک دا ګوره انجر او پلی هی دا وګوره د خدای بل افیکټس دي چې کوم افیکټ ځان سره واړي دا ویني یو افیکټ دا به تاسو ټرای کړئ یو افیکټ دا راواله دا به زه اپلای دلته نه راشه بیک چلو وخت په یو افیکټ راته دغه مو سره بل افیکټ سره دا ګوره ویني نه دوه به څنګه لګي کټ په کې لګي بیا څه کلیکونه دا ګوره ویني پیج فیل شو یا څه ځاتم سره دا افیکټ رانه لګو اوس بل خبره یہ لیټ سپوز دا شي دا ویني اوس کزم چر دا مال بای ډیفالت لګاو نو په دې رائټ کلیک کې زه تم چر سیو سلیکټډ ایز ا ډیفالت ټرانزیشن وخت مو سره کراس دغه والو کنه دا مو سره ایز ا ډیفالت ټرانزیشن اپلای شي دا څه ګوره سلاید والے ګورم دا ویني بینډ سلاید دا به اپلای کوم دلته راشه دا کلیپ زلګ مخ کې کوم اوس بیا اپلای کوم یہ دا ګوره دا ویني اکثر ویډیوګانو کې دا څه کنه نو خدای ولا دا څه وایټ والے شو نو دا تم چرته موږ دا ټرانزیشن اپلای نو دا موږ څه دی ویډیو ټرانزیشن وګوره کوئی شي اوس چې what is transition there are three types of transition in editing موږ سره درې قسمه ټرانزیشن دي یو موږ سره د هارد کټ یو موږ سره د ډیزال او یو موږ سره د وایپ دا تاسو د دې نه ولیدلم کنه دا موږ سره وایپ والے دی ویني زوم والے دي دا سلاید والے دي دغه وګوره نو موږ څه وایي چې یاره په ویډیو ایډیټینګ کې موږ سره درې داسې بیسیک ټرانزیشنز دي صحیح ده there are three type of transition in editing hard cut this is the change from one scene to another without any transition effect in between the two clips
دا هارد کټ ته بس بای ډیفالت لګېدلی دی کې موږ سره ټرانزیشن اړوي نه بس ډایرکټ یو کټ شي بل کلیپ ما سره شروع شي صحیح ده یو موږ سره دی ډیزال مطلب څنګه تاسو وخت دا کنه کراس ډیزال شو یو ویډیو لګ ډیم کیږي او بل هم لګ ډیم هغه एकदम بیا ورو دا کیږي موږ سره موږ سوایو چې ډیزال this is when one video clip or image gradually fades out مطلب دا هغه ختمي صحیح ده هغه د سکرین نه رکی while another image simultaneously at the same time کنه هغه ټایم باندې replace the original one چې کوم original screen دستان آی باندې بیا هغه راځي ورو اول ډیمی تیاری بیا ورو خوري it mean to be a seamless transition with a subtle and fluid motion دا ښکار شر وځایو سیملی بس یو روان لګا دا کټ نشو دی کې کلیک دا سیم एकदम راځي چینج it's mean to be a seamless transition with a subtle and fluid motion the most common is a cross dissolve that is by default موږ سره کوم transition کوم دی by default transition cross dissolve to indicate the passing of time دا چې بس ټایم تیر شو نو cross default دا چې کوم موږ سره دی خو اکثر به خلک بلیک سکرین زه پری دی کوي چې after 5 year or 6 year اکثر ویډیو کوي تاسو راشي کنه نو بلیک ایریا به پری دی رائټینګ راشي چې after دومره کاله گیپ پکې لیک سیوا کې دا بلیک سکرین هغه کې بس ساده ټایټل وایي چې یار after 5 year یا 2 year یو کلیپ ته لګوسته کې گیپ پکې راولي دا لکه څنګه تاسو دا کلیپ دی لکه اوس ګوره دې کې پر کوم دا ټرانزیشن کو سلیکټ کوم ډیلیټ دا او دې کې سلیکټ گیپ راځي دا ویني دې کې موږ سره لګ بلیک سکرین راغی دا پرې دا ویني اوس دا لګ معمولی لګ نور سیوا کوم دا نو زه دې کوم ځای کې موږ سره راشي هغه شان دې کې براشي ټایپ ټول ته وې کنه ټایپ ټول دا ویني دلته په کلیک کې دې کې راشي ټایپ ته څنګه ټایپ کوم دې کې موږ اسنشل گرافیکس وغیرہ دې کې وزولي کوم چیرې after 5 year اکثر تاسو ویډیو کې لیدل کېږي چې بالکل سنټر باندې وي الاینمنٹ بولو صحیح ده اوس راشه دې دا پلی دا کلیپ په لګ نور وروسته کې ښه یا دې نه دا لګ معمولی شان وروسته کې راځي چې بالکل دې بل اینډ تر ورسېږي صحیح ده دا غواړي پوه دا تاسو ځان سره دا شان ته اپلای کولی شئ بیا موږ سره بل ټرانزیشن کوم دی وایپ this is when one shot replace another by traveling from one side of the frame to another or with a special shape یو عام شیپ ولګي تاسو سٹار شیپ کې راشي ها صحیح ده یا تاسو پاوزي شیپ کې موږ سره لړشي تاسو کوم انیمیشن ټرانزیشن تاسو په لږ کې ویډیو په پاور پوینټ کې کړو موږ یاد مو دي کنه an example of this will be clock wipe څنګه غړې هغه تاسو بالکل round shape in Sartaushi or burned or wipe show. This is not a seamless or subtle transition. It is generally used to stop the story or action in one scene and move to another. I'm talking about this for istemal hoga. Obviously there are video and audio transition. Us video transition ko dik ta hoy. Ha? Audio transition. Audio ke sada si. Let's suppose the drama khatmi ke time ko na आवाज ऐसे पता ना कि है कि मुसल transition. हम जब audio बांधने लगे. Audio मुख्तलिफ transition मुंगा लगू चरे बल अक्सर दा تاسو باندې کې خبرې کیږي انو چې کله سونګ سٹارټ کی نو هغه एकदम هغه سیز مدم بیا ورپسې هغه سونګ एकदम تیز کیه لګي نو هغه اډیو کې there are video and audio transition in Premiere and all the transition are subjective there are some that are better and necessary for good story telling دا صدا سے پکې بیسیک چیز ضروری دي چې هغه موږ سره په سټوري ټیلینګ کې کله ته کہانی دا کې هغه سره ځان سره اډ کولای شي other transition like wipe or flashy dissolves tend to disrupt storytelling and are considered immature or cheesy نو اکثر خلک د ماشومان دا کې کنه دا ډېر افیکټ شي پکې لګي صحیح ده نو چې کوم دا موویز کې تاسو ګورئ چې دومره داسې افیکټ نه کوي एकदम په سٹار کې راشي په هغه کې هغه داسې چې کوم پروفیشنل شي صحیح ده نو تاسو ته جره کله پروجیکټ تاسو کوي هغه داسې مګو چې एकदम پکې تاسو پکې کله سٹارونه ولادوي کله یو شیپ ولادوي کله بل شیپ صحیح ده وای شو کنه لوګره دا موږ سره کراس ډیزاین تاسو طریقه خولې چې دا څنګه تاسو ما اپلای کو
to add a video transition to add دا ګوره سم پریکټیکلی وګوره څنګه به ځان سره اډ کړي ها صحیح ده اوکې چې کله تا یو ټرانزیشن اډ کو کنه دې بیا تر شي بره افیکټ کنټرول تا فار ایگزامپل دې کې ما یو دا جو ډیلیټ کوم اوکې دا کلیپ هم زه ډیلیټ کوم دې کې ما یو ټرانزیشن لګولې دی دلته یا دا ګوره پلی کا یا دا ګوره دا بلیک دا ګورې ډیم شو بیا एकदम سٹارټ اوس دا ټرانزیشن باندې زه دا کول غواړم سلیکټ کول غواړم یا دا دلته به تاسو کې دلته برشه افیکټ کنټرول کدا شته کدا ني دی باندې کلیک کړئ دې ګوره افیکټ کنټرول دې ته برشه افیکټ کنټرول ته اوس دا ګوره دا سلیکټ کوم ټرانزیشن کړه نو هغه ما سره دا وینډو راځي صحیح ده اوس دې وینډو کې موږ سره یو دا چې د منس کې دا یو ماته بره کلیپ ښکاري دا زموږ کلیپ 1 دی او دا لاندې کلیپ 2 دی دا منس کې د دې ټرانزیشن دی دا ګوره فار ایگزامپل زه دا ریپلیس کوم یا مخکې کوم وروسته کوم دا ګوره ټرانزیشن یا دا غیزو ډیوریشن سیوا کوم یا کوم دا ګوره هغه نو سلیکټ ډیټ ټایم واخلو نو دې نه تاسو دا هغه ټایم لاین سیټینګ هم کولای شئ هغه نه دي نه صحیح ده باقي د دې ډیوریشن به څومره دی ټرانزیشن هم وایي چې 2 سیکنډ نه وي الاینمنٹ کسٹم الاینمنٹ یا سٹارټډ اینڈډ کټ کا سٹارټډ کټ کا څنګه ځان سره اپلای کول غواړي او دې دغه سٹارټ کوم ځای نه سٹارټ کا دا ګور دا ما سره مکمل ویډیو ده کنه دا یو زه ته سره بالکل د هاف نه سٹارټ کا وګورئ دا سره بالکل end اگر دویمه بس بیا ډېر زیات وخت ready دا تاسو اگر د منځ نه سٹارټ کو بیا نور څه دا تاسو کوي دا سمپلی دا وته کې چیرې د دوه اند تاسو سٹارټ شي ښه صحیح دا ویډیو پوره شي دا بل ویډیو کله سٹارټ کیږي نه ته ټرانزیشن سره کوم شو دی باندې دا موږ سره دا هغه ټرانزیشن ولا افیکټ کنټرول وینډو صحیح ده نوټس کوم دا وچاره د اسایمنټ کوم سره دا وچاره افیکټ کنټرول وینډو ته خو ویډیو ټرانزیشن ته لګا صحیح ده اوس موږ مختلف افیکټس ګورو دا اوپیسټی به ګورو صحیح ده کوم شي افیکټ کنټرول وینډو باندې رااله دا ګور دي د ځان سره چینج کولای شي ټرانزیشن ها خبر اس کو ټرانزیشن ستاني خو کنه دې ځان ته ځان سره ټرانزیشن هم چینج کولای شي دا ګور 3D په لګي ځان راواله 3D راواله لیټ سپوز وته چر دا لکه دلته راواله دا موږ ریپلیس کوو اگر دا 3D شوینګ دی دا دې دغه ګوره دا ریډ لاین راغلی مطلب دا چې دا رینډ کا انټر بو وخه رینډینګ وسره سٹارټ شي خو به ډیفالت دا ویډیو بدل سموث کی ښه وای شو کنه چې کله ریډ لاین د پاسه دا راشي تاسو دا یو لاین ښکاري یا ریډ لاین صحیح شو ها نیکسټ به موږ سره سری اوکې دا ټرانزیشن ښه ار ار پی یو کیبورډ شارټکټ دی ویډیو ټرانزیشن چې کله ته ځان سره کنټرول دی audio transition مونږ چې کوم shape control دی او چې کوم by default transition to selection چې کوم تاسو select کړی دی ته shape دی باندې by default transition به تاسو سره add کیږي ها صحیح ده په دې پوه شئ صحیح شو خدا به موږ سره دا غي preference ته ټایم لاین والا صحیح شو چې را په ایگزامپل ته بدل سره ها نظام سره د موږ سره transition اوس موږ سره دي راځو موږ ټایټلز اوس به ټایټل څنګه اډ کې خپل ویډیوز ته ټرانزیشن خو زموږ ټیک تا وشو صحیح ده